حشر یا ګډکار چې له پیړۍ راهیسې په افغانه ټولنه کې د یو فرهنګي او ټولنیز ارزښت په توګه پالل کیږي، د نوې ټکنالوژۍ په رامنځته کیدو سره ورو ورو مخ په کمیدو دی، خو ځینو سیمو کې بیا د دغې دود بیرته ژوندي کیدو هڅې هم کیږي. کونړ مروري ولسوالۍ کې ځایي اوسیدونکي چې د حشر په بڼه راټول شوي او خپلې لویې لارې جوړوي وایي د سړک د خرابوالي له امله مجبور شو چې په کلیوالي سطحه د خپلو شته امکاناتو څخه په ګټه اخیستنې ګډ کار ترسره کړي او خپل سړکونه ورغوي. دوی وایي په تیرو څو کلونو کې سیمه د رغونې په برخه کې د حکومت له پامه لرې پاتې شوي او اوس غواړي چې حکومت ته پیغام ورکړي څو د پرمختیایي چارو په برخه کې دغې سیمې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. دا سرک زمنګ ډیر خراب دی، لکه پوخ نه دی، دوړې دی، بیماران دخ کیږي، پیدا شي زنانا یا بل د کندو کفار دی. موږ نن خپل راوتلی حکومت راته کار ونه کړ لکه وسه پوري. نن زمنګ ځوانان راغون شوي دي چې دا سرک په خپله باندې په خپلو مټو باندې دا اوار کو برابر کو تر څو زمنګ دغه چارواکو ته ورسیږي او دغه باندې کار وکړي چې تر څو موږ پراتی چې حکومت موږ ته کارونه کوي. نو راټول شو او خپل کور نه چا کولنګ او چا بلچا او خپل چې وروډي راوړل دلته لګي دي دا سرک په خپل جوړي ترڅو مرکزی حکومت او ولایت متوجي کی. په مروري ولسوالۍ لدی ترشيوي سړک د یادې ولسوالۍ ترڅنګ د شولتن او اسمار ولسوالۍ خلک هم ګټه اخلي، نو ځکه خوې عام خلک په بنسټیز ډول د جوړېدو غوښتنه کوي. کونړ کې د ټولګټو چارو ریاست چارواکي وای پر دغه سړک د یو شرکت له لوري کار جریان لري، تمشته چې جربه په اساسي ډول ورغول شي. دا سرک د یو شرکت لخوا عملا ورباندې کار روان ده، چون د دې سرک بعضې نقطې ډېرې په مشکله توګه کندنکارې شوي دي، چې هلته مکمله تیږه وه او د سیند غاړه وه. نو دا په دې باندې وزارت فایدعما چې ریاست فایدعامې ته هدایت ورکړی و چې دوی به جدي مراقبت کوي، تر موږ د مراقبت لاندې ده، ځینې تخنیکي ستونزې لري، د هغو په اصلاح کېدو به عمل د دې کار شروع کېږي او موږ ته یې وعده راکړې ده. که څه هم په تیرو کلونو کې حکومت کونړ کې تر ډیره لویې لارې او فرعي سړکونه رغولي، خو لا هم په یو شمېر ولسوالیو او لرو پرتو سیمو کې خلک د سړک له خرابوالي شکایت کوي. قذافی مل، انعکاس راډیو تلویزیون، کونړ.